بل راځو دې کې چې کوم دې موږ جوړو دا مې دې نه ډیلیټ کو ټرانسپیرنٹ لیول به څنګه کوم نو هغه په اړه به پکچر راواخلو ډبل کلیک مې وکم راځم دې نه ور یو پکچر راخلم ټیک شو فار ایگزامپل دا شو لا دا شو اوس په دې خراشه کورل کې با ټیکسټ ولیکم ما چې کوم د خپل نوم ولیکو ټیک شو اوس په ګوره دې نه د موف ټول راواخلې سایز کې بل معمولی راکوټ کې ګوره دا دومره ډېر دی ټیک شو اوس به چې کوم دی راشي ګوره په دې ځای باندې بټن ورکړو کې لا رایټ کلیک وکړي بلینډینګ آپشن ته به لاړ شي بلینډینګ آپشن چې کوم دی را پسې ته بویل اینډ امبوز ته بویل اینډ امبوز نه چې کوم دی ته به ور دي نه دا سټایل چینج کې دا پر داسې والی چې دا غیر رڼا ور خطر رڼا راشي ټیک شو نو سټروک په لګي سټروک هم په لګول شي په لګول نه وړي بس مې لګاو په اوس به راشي ور دي نه بلینډینګ آپشن ته بلینډینګ آپشن کې چې کوم دی اوبسټي به دي نه ور مکمل کم کړي ټیک شو دیو دا دراش دي نه ورته بیا دا سایز ورلا کم کله ور سایز دي نه سی واکا ټیک شو دا چینج اور بدل فارمیټ کې واخله وردا سي کا وردا به کار سره خو خیال هم دی ورسه دغه کا وخت لکه ټرانسپیرنٹ څنګه وي خو شوي دا د تاسو جوړل شي ته په بل طریقه هم جوړل شي ورده خراشه دا لیکل چې کوم د کنټرول جې د دې کافي واخله داسي او دا دغه ډیلیټ کړه څومره سیټینګ په موږ وګوره کلیر لیر سټایل ختم کړم په دې ګوره ډبل کلیک وکړه خو دې کې هغه کې بل فرق بیا وي خام دې چې کوم تراشه ګوره اوټر ته دې نه اوټر ګلو ولګا او پچټی تراشه پچټی چې دې نه ور مکمل کام کړم وای شي اوټر ګلو چې دې نه ولګا اوټر ګلو چینج کا سپین کلر کې کدی نه ور معمولی سی واکا کلر چې دا موډ نارمل کا دې وردا اوس دې کې چې کوم دې او دې بل کې وا لګ معمولی فرق وي دا سټایل چې کوم دا پکې لکه سټایل دی وای شي دې ته ویل کې ټرانسپیرنٹ